أي هر وقت ما نزئر دوكن أو دس شردان بكي بكي الله يفغسل وجوهكم وين زي ما كون أقبل أو بيد أو دس طريقة خولي ندي آياتنا قدس واضحة شو جي كلمة دا ما نزئر دوكن بيا بسكي بيا با أو دس شردان بكي خو مسألة دي سي ندا مسألة غدي سي دا چی دا کم کس چی دا منزه اراده کهی دا با پا دو که یوی یا خود دا او دست روغ ده یا او دست مات ده نو چی او دست مات ده دا اگه دا پاره دلت دا امر دا وجوب دا پاره ده چی کلت پاسی دا منزه اراده ده وکره نو لازم بتا دا او دست چار دام که ولی دکه چی حالت او دست مات ده دویم اگه کس ده چی دا اگه او دس چردام برابر ده نو داگه دا پار دا امر دا استحباب ده چی کل تا پاسی دی منزه تا اراده دا منزه دی اکراوستا او دس چردام جوڑو نو خط طریقه داده چی بیای تازه که مستحب طریقه داده نو داده دا پار مسئله دا استحباب ده دا بل دا پار واجیب ده تکه چی حدیث که خصفار ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا چا او دس نی دموز نشتی او نکی گیوی تاسو که دیو کس موز دا وقت پوری جسو پوری او دست برابر نی دلتا یو مسئله با ذکر کو آیا دا مستحب طریقه دا چی سڑه هر منزت او دست تازه کئی کنه لازیم دی او دی که خلاصه غدا واوری یو حدیث کی دیس رازی امام احمد راوڑه امام مسلمم راوڑه دی او دا بوریده رضی اللہ عنہ روایت تی وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة رسول صلى الله عليه وسلم طريقة داوة چه هر منزل بطون او دس شردان بتازه كوا داداغة طريقة خلق دلتا كدهش يو کس دامي رحش او دس ماتو نا زكي چه اقبا هر وقت با او دس اكثر طريقة داغة داوة چه هر وقت با دا او دس پا حالات كوا اكثر وقت با ديوم زكي چه دليل روان دي چه اينا دا واضح كيگي چه دس حالات پی مراقلی دی چه دا او دس پا حالات کنو خواه وی هر منزل چی با تو او دس چاردان بیکو کل چی دا فتح مکی و رزرالا پا دغا موقع بندی توضع و مسح علا خوفیه و صل الصلوات بی وضوء واحد رسول سلم او دس چاردان مکو او بیدا و رزی اگر پول منزونه پا دقی و او دسو کو فقال له عمر عمر رضي الله عنه يا رسول الله انك فعلت شيئا اذا لا پیغمبر تا خود دي سکارو کی مخک دی نو کڑے یعنی مخک بتا هر منزه تا ودس شردم کو ننت پ یو ودس شردم مے ټول منزنو رسول الله صلی الله علیه وسلم انی عمدا فعلته یا عمر ما قصدن دا کارو کو ولي قصدن کو چی امت ته پته ولی او دیزی که او فایده دا علماو دا پاره دا چی دا کمو خلکو تابیداری کیگی پا معاشره که او نمونه اگوی لپکار دا چی کلنا کرد دا مستحب کارو نپریدی زکر چی عوام خود دی مسئله نی دی خبر لکه او سی او علم دی اوگه دا شپید تاجود هر شپکیو دا عوام تی خبر یه خود سر زان لده اگه جدا مزان لنه لکه دوز دا ملگرو سر دی دا گوی سر او سی او دی هر شپ منزکی چی رو چاز رت درشی چی رشپی مونسی دا واجب دی پا کار دا چی دی دا پریدی یا که پریدی نه دا مسئله بیان کی دی خلکو تا چی گوره زی چی دا مونس کوم دا زپا دی نکوم چی پا ما بانی اللہ هر شپا دا شپی مونس واجب کرده دی دا علماو تابیداری کی گی دا دوی هر حرکت تا خلق گوری زکا با علم دا عمی پا شان نی دا دا ناستا پاستا دا دا خبری دا دا معاملات دی دیر حساس دی دا هر سا دی بڑیر احتیاط کئی دیر احتیاط بکی زکی چی خلق دیتا بدی نظر گوری چی دی چی سکی نو دا دا شریعت موافق تی او سی زمان عوام دی دی بری صغیر طرف تا دا کم چی دی دا که طرفونو دی عوامو یو ذهن جوڑ شوی دا وقت غلط ذهن دی وقت دا چی کم سڑی چی دین تا نسبت کئی او دین تا منصوبی دا دا هر کار با دا شریعت موافقی او دا غلط سوچ دی زمان گورا صحیح سوچ بدائی زمان پا علماو باندی او پا نیکان و خلقو گمان دا دی خب گمان چی دا دوی هر کار دا شریعت موافق دی خو کی دیشی چی دا دوی یو کار نیم اگر دا شریعت خلاب شی او کی دیشی چی دوی پا گناہ کی مواقع شی دا ذہن تخپل جوڑ کا نزکا
ده يوم مشهور خبره ده ده عالم دي نصيحت تقوره وخبري تقوره او عملت په دي نظر ما ګوره چې ده طول عمل چې د الف نه دی پورې برابر ځکه چې دا انسان دی د دې نه غلطي کې دی شي د دې نه ګناه کې دی شي د نه خطا کې دی شي په دې هر راځي د ستړي کېږي دی وګي کېږي دی تګي کېږي قسمه قسم حالات پر راځي چې موته د ته دې سي کېنو چې د الف نه دی پورې د ټول حرکات او سکنات ته دین وایو نو دا موږ په غلو کې واقع شو دین چې دی هغه قران او حدیث دی کېدی شي یو سړی پې د ډېر حد پورې عملو کې او کېدی شي یو سړی په عمل کې کمزوری شي یو دا مسله یاده کوي بل دا مسله یاده کوي کېدی شي یو سړی په خپل عمل کې کمزوری خو تا ته دین صحیح بیانوي دلته زموږ یو ذهن جوړ شوی دی اگر که دې مسلې سره تعلق نه خو دا خبره مخې ته راله او اهمه ده زموږ دا ذهن جوړ شوی دی چې څوک چې هم موږ ته نصیحت کوي او سوی نو دی بل لازم لازم 100% نه 200% به دی په دې باندې عمل کوي نو دلته دا خبره یاده کوي دقه زموږ ګومان دی زموږ څه دی ګومان ټکی باندې پوه شوی که نو ګومان نه څه فایده شو ها ها نه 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 ها نه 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 دا زمون ګومان دی بارک الله فيك چې کله دې ته ګومان وي نو کېدی شي خبره دې سي نه وي زه اوس تاسو نصیحت کوم کنه چې پنځه وخته مونځ په اولني صف کې کوه په توجه سره کوه دې ګومان ستاسو په ما باندې دی چې دی به خپله دې سي کوي ګومان به دا یقیني څوک نشي ویلی چې زه به د مرګ پورې همیشه په اولني صف کې مونځ کوم یا زه به چې دی همیشه زما مونځ به دسي چې بهیکه زما توجه بالکل برابري زه انسان یم کېدی زما توجه برابر نه کېدی شي زه لیټ راورسم کېدی زما مونځ قضا شي کېدی شي کېدی شي ډېره خبرې راځي نو دا دوه خبرې د علماو په باره کې ذهن ته واچوي دا ډېرې اهمې خبرې دي یو ده چې د علم نه کوتاهي کېدی شي د هغه نه ګناه کېدی شي دویمه ده چې زمونږ ګومان دی په علم باندې چې دی چې مونږ ته کومې خبرې کوي دی او بیا په خپله عمل کوي خو کېدی شي دی په عمل کې کوتاهي وکړي نو مونږ به دغه کوتاهۍ د لاسه د دغه روغه خبره نه پرېږدو ځکه چې خبره خو یې مونږ ته صحیح کړې ده لکه تاسو ته اوس یو سړی وایي دروغ مه وایي دا خبره غلطه که صحیح ده او په خپله یو ځای کې دروغ وي نو دا خو د خپل عمل کمزوری شو خو ما و تا ته خبره څه کړې وه هغه صحیح کړې وه